بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ته لږه څنګه پته ده چې دا کورس مونږ ډپارټمنټ آف ساينس اینڈ ټیکنالوژي ان انفارمیشن ټیکنالوژي ګورنمنټ آف خیبر پښتونخوا په تعاون سره د بزنس انټيليجنس کورس سٹارټ کړی و. دا کوم کورس مونږ سره ډیزاین شوی دی دا کامسیټ د کې پی آی ټي بورډ په تعاون سره ډیزاین کړی دی د کې پی آی ټي بورډ دپاره. په دغه کې که تاسو خیال وکړو مونږ په تیر کلاس کې ایکسټرنل ډیټا په ډیټیل سره ایکسپلین کړی و چې مونږ ویلي وو چې کله هم چې مونږ سره ډیټا د یو ارګنایزیشن نه بهر مونږ څه شی کو کلیکټ کو نو داسې قسمه ډیټا ته مونږ څه یو داسې قسمه ډیټا ته مونږ ایکسټرنل ډیټا یو. دغه مونږ ډیر په ډیټیل سره ایکسپلینیشن کړی او که چاته مطلب نیوي کتلی نو برابر په آی بټن باندې تاسو ته میلاو شي په یوټیوب باندې او که څوک یې په ټیک ټاک باندې ګوري نو په ټیک ټاک کې به هم تاسو که وکړو لږ مخکې سکرولینګ وکړو نو تاسو ته به دا میلاو شي. مخکې اوس مونږ درومو د دغه چې کوم مطلب نیکسټ ویریشن دی دغه نیکسټ ویریشن له مونږ څو یې مونږ سره دا انټرنل ډیټا به اول مونږ ډیفاین کو data generated within organization during routine activities هغه ته مونږ څه یو هغه ته مونږ یو internal data generated within an organization during routine activities. It include information collected from internal system, departments and employees. دنه علاوه که مونږ وکړو نو نورمالي چې کومې مونږ سره organizational database وي یا کومې ERP systems وي یا internal servers وي په دغه باندې چې کومه ډیټا مونږ سره سٹور کیږي دا څه وي دا internal data وي. مونږ سره نورمالي دغه ډیټا ته چې کوم نورمال پبلک وي پبلک without authorization دا ډایرکټلی نشي اکسس کولای. داسې قسمه ډیټا چې کومې مونږ سره پبلکلی without proper authorization چې دا ډیټا نه وي اکسیسیبل ډایرکټلی نو داسې قسمه ډیټا ته مونږ څه وي انټرنل ډیټا. نورمالي انټرنل ډیټا چې کومه وي دا مونږ لا په ډیسیژن میکینګ کې انټرنل ډیسیژن میکینګ انټرنل سټریټیجي ډیزاینینګ یا ډیولپمنټ په دغه کې مونږ له هیلپ راکوي. که مونږ وکړو اگزامپل کې چې مونږ سره کوم قسم ډیټا مونږ کټیګرایز کولای شو انټرنل ډیټا نو په دغه کې مونږ سره نورمالي چې کوم د سیل ریپورټس دي امپلوي پرفارمنس ریکارډ د یا فاینانشل مختلف قسم سټیټمنټ دی اپریشنل ډیټا دا ټول موږ سره په چشي کې رادرومي دا په انټرنل ډیټا کې رادرومي. نورمالي موږ سره چې کومه انټرنل ډیټا وي دا موږ سره ډیره ریلایبل وي ایز کمپیر ټو ایکسټرنل ډیټا ځکه چې دا موږ سره په یو کنټرول سورس کې جنریټ شوی وي او په یو کنټرول سورس کې د یو سپیسیفیک انټرنل پروسس نه موږ سره تیر شوی وي یغه نه بعد دا ډیټا کلیکټ شي دغه وجه نه دا موږ سره موست ریلایبل ده ایز کمپیر ټو ایکسټرنل ډیسیژن میکینګ کې کلم چې موږ سره دوه قسمه ډیټا یي ایکسټرنل ډیټا او انټرنل ډیټا نو موږ به په انټرنل ډیټا باندې مطلب دا چې یو ریلایبل ډیسیژن اخستای شو. نورمالي موږ سره چې کومه انټرنل ډیټا وي دا چونکې سنسټیو وي نو دا موږ سره سترونګ چې کوم موږ سره ډیټا پرایویسي او سکیورټي پالیسیز دي دا د ډیټا د مینټیننس لپاره موږ سره دا ریکوایرډ وي. دغه نه علاوه چې کومې موږ سره انټرنل ډیټا دا مختلف کمپنو پرفارمنس په مختلف ټایمز کې دا موږ سره څه کیږي دا مختلف قسم انسایټس پرووایډ کوي موږ له مختلف قسم کمپنو له دغه پرفارمنس په باره کې اچې کې د انټرنل ډیټا. دغه نه علاوه موږ سره مختلف قسم کمپلاینس ریپورټس جوړیږي یا اډیټ ریپورټ جوړیږي په هغه کې موږ له دا سپورټ راکوي. و دغه نه علاوه دا موږ سره چې کوم بزنس پرابلمز دي یا اپریشنل ګیپس دي د بزنس پرابلم یا اپریشنل ګیپس چې کوم وي دا موږ سره ایډنټیفای کیږي په چشي باندې په انټرنل ډیټا باندې. جنرالي دا چې کوم موږ سره وي دا اوپنلی جنریټ کیږي په انالیټیکلز او چې کوم موږ سره پریډکټیو ریپورټس دي په ټایم کې موږ سره دا ډیټا چې کیږي یوز کیږي. که بیا موږ وکړو په مختلف قسم بزنس پلانینګ کې یا په فورکاسټینګ کې دا ډیر اهم فاونډیشن په تور باندې موږ سره چې استعمالېږي د انټرنل ډیټا او هر ارګنایزیشن ته دا ډیره زیاته ضروری خبره ده چې دا به خپل ډیټا ارګنایزیشنل ترانسپیرنسي او اکاونټیبিলিټي لپاره چې کی دا به مینټین کوي انټرنل ډیټا. نو هوپفولي چې دغه نه به تاسو ته د انټرنل ډیټا د کمپلیټ ډیټیل کلیر شوی دا بیا موږ سره چې مطلب کمپیریټیو انالیسیس دی چې ایکسټرنل ډیټا د ویب نه اخیږي دا انټرنلی موږ سره انټرنل کوم د سیستم یا د ارګنایزیشن یوزر وي دغه نه موږ سره دا کې جیولوجیکل ډیټا میپس لوکلایزیشن جی پی ایس دا مختلف قسم ډیټا په دغه کې موږ سره انوایس کنټریکټ نوټس وغیرہ
داسې فایل موږ سره که دلته وکړو په ډاکومنټ شیټ یا انوایس فارم کې دلته انټرنیټ اف تھنګ موږ سره کیمرا یا سینسر چې کومه ډیټا انټرنلی جنریټ کوي دا موږ سره تھرډ پارټي ډیټا پرووایډرز وي لکه ویدر فورکاسټینګ کریډټ کارډ انالیټکس یا ټیلکو دغه نه علاوه که موږ وکړو انټرنل ډیټا موږ سره مختلف قسم لاګ فایل کریټ کیږي ویب سایټ کې په مختلف قسم ډیټابیسز کې په پلیټ فارم کې نو د موږ سره انټرنل ډیټا په تور باندې کیټګرایز کیږي اوس که موږ راشو دغه نه بعد موږ سره څه شی پرسنل ډیټا نو موږ ویلی شو چې any information that identify an individual directly or indirectly یا personal data refer to information that can identify an individual directly or indirectly is called personal data دغه نه علاوه موږ سره ویلی شو که موږ مطلب وګڼو چې کوم قسم پرسنل ډیټا نو موږ سره په پرسنل ډیټا کې نیم ایډرس فون نمبر SNIC ایمیل ETC مختلف قسم چې دا کوم شیونه شول یا بایومیټریک ډیټا دا چې شی شو دا موږ سره راځي په پرسنل ډیټا کې موږ سره نارملی داسې څه سینسیټیو ډیټیلز هم وي په پرسنل ډیټا کې لکه موږ سره د هیلث ریکارډ شو یا فاینانشل انفارمیشن چې موږ نه غواړو چې موږ یې د نورو خلکو سره شیر کړو دا موږ سره هایلی پروټیکټډ انډر ګلوبل ډیټا پرایویسی رولز کوم هم چې موږ سره پرسنل ډیټا وي دا موږ سره په دغه باندې مختلف قسم پروټیکشنز لګېدلي وي د انټرنیشنل چې کومې موږ سره ګلوبل ډیټا پرایویسی لا ده چې موږ ورته GDPR یو دغه به د GDPR رولز مطابق مطلب دا چې ګلوبل ډیټا پرایویسی ریګولیشن یا پرایویسی چې کومه لا ده نو هغه لا موږ سره چې یغ مطابق دا هایلی پروټیکټډ دي موږ کلم چې مطلب د پرسنل ډیټا میس یوز وکړو مطلب د موږ سره ممکن دی چې د پرسنل ډیټا میس یوز موږ سره وشي په څه شي کې په مختلف قسم مطلب فراډ ډیټیکشن په فراډ کې یا مطلب دا چې آیډنټیټي تھیفټ موږ سره شي یا پرایویسی بریچ کوم وي دا موږ سره میس یوز دی د پرسنل چې کومه ډیټا ده نارملی موږ سره پرسنل ډیټا دا استعمالیږي اتنټیکیشن دپاره کمیونیکیشن دپاره او پرسنلایزیشن دپاره دغه نه علاوه موږ سره چې کومه پرسنل ډیټا دا کلیکټ کیږي د فارم نه رجسټریشن نه مختلف قسم ایپس نه مختلف قسم ډیجیټل انټریکشن نه دغه نه علاوه چې پرسنل ډیټا کوم وي دا موږ سټور کوو سیکیورلی ټو پروټیکټ یوزر پرایویسی نارملی دا موږ سره پریکاشن کې راودرومي چې پرسنل ډیټا must be stored securely to protect user privacy او پرسنل ډیټا require user consent for collection and processing نو پرسنل ډیټا چې کلم مطلب ته کلیکشن کې نو ته به پکې د یوزر نه کنسنت اخلي دغه نه علاوه موږ سره پرسنل ډیټا هیلپ ارګنایزیشن پرووایډ پرسنلایز سرویسز موږ سره مختلف قسم پرسنلایز سرویسز مختلف ارګنایزیشن ورکوي نو مختلف قسم ارګنایزیشن چې کوم موږ سره پرسنلایز سرویسز ورکوي یا په څه شي په بیس باندې وي د دغه ډیټا په بیس باندې بیا موږ سره مختلف قسم چې کوم هیومن ریسورس ریکارډ وي یا کسټمر ډیټابیس وي یا سټوډنټ فایلز وي نو دا موږ شی کو دا موږ غنو چې دا موږ سره پارت دی د څه شي د پرسنل ډیټا ولا نارملی موږ سره په پرسنل ډیټا کې دا هم انکلوډ وي چې بیهیویرل ډیټا یا براوزینګ هیستوري دا موږ سره د پرسنل ډیټا یو کس مطلب څه انټینشن دی چې شی ګوري نو دا د شي کې راودرومي په پرسنل ډیټا کې راودرومي دغه نه علاوه موږ سره نارملی کلم چې موږ وغواړو چې یو سټریکټ ایکسس کنټرول موږ پرووایډ کو چې شي دا پرسنل ډیټا ته چې شي د لپاره ټو ایوایډ ان اتورایز یوز چې کلم موږ وغواړو چې ان اتورایز یوز پرسنل ډیټا ته دا موږ شي کو دا موږ مینیمایز کو یا مکمل شي کو سټاپ کو نو دغه لپاره به موږ شي موږ به سټریکټ ایکسس کنټرول پالیسیز به اپلای کوو دغه نه علاوه شیرینګ پرسنل ډیټا ریکوایر لیګل کمپلاینس کلم چې د چا پرسنل ډیټا شیر کوي نو هغه نه به تا شی اخیستی لیګلي اجازت به اخیستی لکه دا کنټینټ موږ سره د کمسټ یونیورسټۍ کنټینټ دي او ډایرکټریټ اف ساینس اینډ انفارمیشن ټیکنالوجي په تعاون سره موږ دا شی اخکو نو مطلب دا یو د کمسټ یونیورسټۍ پرسنل ډیټا خو موږ په یو پراپر د ایجوکیشنل پرپز دپاره دغه اجازات اخیستی موږ دا ډیټا استعمالوو موږ سره مختلف ارګنایزیشن او یوزر په منځ کې ټرست چې جوړیږي دی چې په بیس باندې جوړیږي دا د پرسنل ډیټا نو هوپفولي چې دا پرسنل ډیټا وي دغه نه علاوه چې کومه موږ د انټرنل ډیټا وویله چې دا به تاسو ته په دغه سلایډ کې مکمل په ښه توګه باندې کلیر شوی